سلامونه د لندن دی د بی بی سی پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت استری مشه نننې خبرونه کوم سارپول کې جګړه افغان چارواکي وای اورپا کو ملکی کسان وجلی بل پلو د سعودي سفارت بی بی سی سره خبرو کې ویلي طالبان ترهګردي شمالي کوریا د امریکا پر وړاندې د غچ اخیستو هوډ خولای چې د اټومي پروګرام پر سر یې پر د ملګرو ملتونو د بندیزونو وړاندیز کړی و د هغو څلورو کسانو کیسې اورو چې د عراق شمال کې د اسلامي دولت نومې ډلې له لوري د تختول شویو یزیدي ښځو خلاصون کې مرسته کوي زرګونه یې لا اوس هم د داعش منګولو کې دي خپرونه کې دا هم راسره کتلی شئ چین قزاقستان کې د خپل سوداګریزې لارې پروژې یوې برخه په توګه د میلیونونو پانګونه کوي خو دا وده یې د اړیکو پر خوځنده ځواک څه اغیز کوي جوړ تازه نړۍ دا وخت کې نور بیلابیل خبرونه لرو او هم له لوبو سپورټي پرمختیا خبرونه هیله ده د خبرونه تر پایه راسره ملو اوسئ د افغانستان شمال سرپل کې چارواکي وایي د اروپا کو یو برید کې لختر لږه 50 کسان وژل شوي دي دوی وایي برید په میرزا اولنګ سیمه کې د ځایي پولیسو پر یو پوسټه شوی او چارواکي وایي بریدګر پکې بیا یو کلی ته ورننوتلی او د ښځو او ماشومانو په ګډون ډیری شیا ملکیان وژل دي سرپل ولی ویاند ویلی د خلک په وحشیانه ډول وژل شوی او په وینا برید د طالبان او داعش اروپا کو په ګډه کړی چې بهرنیان هم پکې وو د طالبانو ویان بیا د ملکیانو د وژلو خبره رد کړې او ویلې دي ځایي اربکیان یې وژلې دي دا دریمه ورځ ده چې د افغانستان د شمالي ولایت سرپل میرزا اولنګ سیمه د طالبانو په ولکه ده سیمه ایز چارواکي وایي طالبانو په یاده سیمه کې د ښځو او ماشومانو په ګډون لږ تر لږه 50 ملکي وګړي وژلې دي سلګونه نور له سیمې کډه شوي د سیاد ولسوالۍ او د ولایت مرکز ته تللې دي او یو شمیر نور طالبانو برمته نیولې دي د سرپل والی وایي که بیړنۍ مرسته ورونه رسیږي حالات لا کړکېچن کېدای شي همدا اوس هم میرزا اولنګ کې وژنه روانه ده خلک یې اوس هم یرغمل دي له 150 ډېرې کورنۍ د وسلوالو په بند کې دي که د دوی غوښتنې ته غوږ ونه نیول شي او ونه ژغورل شي داسې چلند به ورسره وشي لکه د تیرو 50 کسانو سره چې وشو طالبان په میرزا اولنګ سیمه کې د ملکی وګړو د وژلو خبره ردوي او وایي د ولسی پاڅون کوونکو 28 غړي وژلې دي وسلې ترې اخیستې او مړی د هغوی کورنیو ته سپارلې دي دوی په دغه سیمه کې د داعش حضور هم ردوي د افغانستان دفاع وزارت وایي دوی د یادې سیمې بیرته نیولو لپاره عملیات پیل کړي دي او سیمې ته یې کومکي ځواکونه استولې دي په افغانستان کې اضافه ده 300 ولسوالیگانی است او په دغه 300 ولسوالیگانی مون قطعات نه لرو ځینې ولسوالیگانی سی تیر آرام ده دشمن کله سه شکست خوري هلته یې خپل ګروپونه انتقالیي او خلکو ته مشکلات رامنځته کوي اما مونږ زموږ مسؤلیت او رسالت دا دی چې په هر ځای کې د خلکو په خاطر خپل عملیات سرته ورسو چې خلکو ته خوندی ژوند رامنځته کړو د میرزا اولنګ سیمه د سرپل ولایت له مرکزه یوازې 40 کیلومتره لرې پراته ده او دا سیمه داسې مهال د طالبانو لاس ته لویږي چې په تیرو دوه اونیو کې د افغانستان د بیلابیلو ولایتونو لږ تر لږه درې ولسوالۍ د غور تایواره د پکتیا جانیخیل او د فاریاب کوهستانات ولسوالۍ هم د طالبانو لاس ته ولوېدې د سیمه ایزو چارواکو په وینا د طالبانو او داعش ډلې جنګیالیو په ګډه په میرزا اولنګ سیمه برید کړی که داسې وي دا نو لومړی ځل دی چې طالبان او داعش ګډ عملیات ترسره کوي څه چې د افغان ځواکونو لپاره یوه نوې ننګونه کیدای شي نجمه زلا بی بی سی کابل پر همدې مهال افغانستان کې د سعودي سفارت شارزافر یا چارسنبال بی بی سی سره ځانګړو خبرو کې ویلي طالبان د افغان حکومت مخالف او ترهګرې ډلې په توګه پیژني او قطر کې دفتر یا د دفتر شتوالی سم نه بولي خو طالبانو د دغو څرګندونو په غبرګون کې یوه اعلامیه کې ویلي چې د دوی د قطر دفتر یوازې د سوله ییزې حل لارې موندلو په موخه جوړ شوی دی مشاری بن مزعل الحربي په ایران هم تور لګولی چې د ترهګرو ډلو ملاتړ کوي عبدالله الهام له ده سره د خپلې مرکې سر کې په سعودي کې د افغان کارګرو په تړاو سپیناوی غوښتی د
دواړه هیوادونه د خپلو سفارتونو لارې په سعودي عربستان کې د میشتو افغان کارګرو د هر ستونزو د حل لپاره کار کوي. د پاسپورټونو د نوي کولو او برېښنایي پاسپورټونو په اړه یې کار کړی. همداشان له افغانستان نه سعودي عربستان ته د کارګرو د ګمارنې په برخه کې کار کړی چې دا مهال دا چاره د دواړو هیوادونو ترمنځ د څېړنې په حال کې ده. تیره اونۍ په کابل کې د عراق سفارت په نښه شو او دغه نوران د متحده عربی اماراتو 15 ډیپلوماټان په کندهار ولایت کې وژل شوی. تر کومه حد دا سپیکې تاسو اندېښمنوي په کابل کې؟ په مای خص بدايه په پیل کې په ټینګار سره د خپل هیواد له لوري هغه ترهګریز عمل غندم چې د عراق سفارت پکې په نښه شو. دا یو ناوړه ترهګریز عمل و. همداشان د اماراتو د سفارت پیخه هم خوابدونکې وه. خو دا ټول د ترهګرۍ پر مخ یو څپېړه ده. د دوی په دې کار سره ترهګرۍ پر وړاندې زموږ ټینګ هوډ نشي کمزوری کېدای او زموږ دنده دا ده چې په نړۍ کې له خپلو شریکانو سره مخه ونیسو. سعودي عربستان طالبانو ته اوس مهال د حکومت ضد یوې مخالفې او ترهګرې ډلې په سترګه ګوري چې د حکومت ضد فعالیت کوي او همدا اوس د سعودي عربستان رسمي دریز دی. د سیمې شمېر هیوادونه که واضح و ایران په افغانستان کې د سعودي عربستان حضور ته د یو لمسون کې حضور په سترګه ګوري او دوی وایي چې احتمالا دا حضور مذهبي اختلافاتو ته هم لمن وهي. تاسو په دې اړه نظر څه دی؟ المملکه العربیه السعودیه رازا واقعیت تراشه د ایران او طالبانو اړیکې که وګورئ په افغانستان کې لټولو وسلوالو ډلو سره د طالبانو اړیکې وګورئ. د ایران په څیر په نړیواله کچه د ترهګرۍ او ملاتړي هیواد له خوا دا ډول تورونه لګول چې له لسیزو راهیسې د توکم پالنې او ترهګرۍ ملاتړ کړی کومه نوې خبره نه ده. سعودي افغانستان کې هیڅ ځانګړې ګټې نه لري، بلکې افغانستان یو ملګری هیواد دی چې اوږه په اوږه همکاري ورسره کوي. د ایران په څیر د یوه هیواد له لورې دا ډول تورونه لګول طبیعي خبره ده. تاسو واقعیت کې څه وینئ؟ ایران افغانستان کې څه کوي؟ ایران افغانستان ته څه شی ورکړي؟ غواړم خپل افغانان او خلک دې پوښتنې ته ځواب ووایي. کابل کې د سعودي سفارت چار سنبالای مشار بن مزعل الحربي و چې له عبدالله الهام سره خبرې کولې. د مرکه او د غرض نور بلابل خبرونه کولی شئ زمونږ بی بی سي پښتو پانه کې وګورئ. ورتلی شئ بی بی سي پښتو ټکی کام کې موندلی شئ. خبرونه کې اوس نور لنډ خبرونه یو ځل بیا. د پاکستان قومي اسمبلی یوه ځانګړې کمیټه ګمارلې چې د عمران خان پر ضد د ځورونې لګېدلي تورونه وپلټي. عایشه ګلالۍ چې د پارلمان غړې ده تېره اونۍ د عمران خان له ګوند تحریک انصاف نه په دې دلیل ووته چې ګواکې عمران خان ورته نامناسب لیکلي ټلیفوني پیغامونه او ایمیلونه استولي وو. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر ریکس ټیلرسن روسیې ته د جدي بې باورۍ خبرداری ورکړ چې د امریکا تیر کال ولسمشرۍ ټاکنو کې د مسکو د لاسوهنې له امله رامنځته شوې ده. خو ښاغلي ټیلرسن د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف ته دا هم وویل چې هیله من دی اړیکو ته یې له زیان رسېدو پرته ستونزې حل کړي. دوی د خبرې فلیپین کې د اسیان کنفرانس څنډو کې کولې. جنوبی کوریا کې څارنوالانو د سامسونګ کاروبار عملي اجرایي مشر لی جی یونګ لپاره د 12 کاله بند سزا غوښتنه کړې ده. څارنوالۍ ویلي پای کې د فساد له هغې رسوایۍ ګټه اخیستې چې د جنوبی کوریا پخوانی ولسمشره پارک ګیونهی یې له واکه وپرځوله. ښاغلی لی د هر ډول ناسم عمل خبره ردوي. ونزوېلا کې د هغو لسو کسانو لټون روان دی چې د پر یوې پوځي اډې له برید وروسته له وسلو سره تښتېدلی دي. دغو کسانو چې پوځي جامې اغوستې وې پر ټولنیزو رسنیو یوې خپرې شوې ویډیو کې ویلي دوی د یوه وژونکي زورواکي پر وړاندې پاسېدلی دي. ولسمشر نیکولاس مادورو دا یو ترهګر برید بللی چې په وینا یې د پردیو مزدورانو کړی دی. د څلورو میاشتو کې د حکومت ضد دوهمه سرکهي کښي ده. د سرو زرو واړه صندوقونه ښایي د سرطان درمل د فعالیت پر زیاتوالي اغیز وکړي. سکاتلند کې د ایډنبرا پوهنتون څېړونکو موندلې د سرو زرو هغه ټوټې چې د برګ کب مغزو کې لګول شوې وې د درملو د فعالیت کچه یې ګړندۍ کړې ده. دا ښایي د ټیومور په نښه کولو او هم د درملنې پر مهال د بدن روغو غړیو ته د زیان کمولو کې مرسته وکړي. خو پر انسانانو د دغه تخنیک ازمویلو مخکې لا ډېر کار ته اړتیا ده.
شمالي کوریا غوڅندنه کوي چې د ملګرو ملتونو تازه بندیزونو وړاندیز لامل چې د منشوي اټومي وسلو پروګرام پر سر پرې لګول شوی ل امریکا به غاچ اخلي او دا چې واشنگټن به بیا پرې کوي. شمالي کوریا دولتي ټلویزیون کې KRT ویلي حکومت یې د ملګرو ملتونو د بندیزونو غندنه کوي، ویلي دی دا پر خپلواکۍ یو تیرای دی. پیونګیانګ دا هم ویلي داسې وخت کې چې د امریکا له ګواښ سره مخامخ ده د اټومي وسلو پروګرام به یې د خبرو پر میز کې نږدي. جنوبي کوریا ویلي شمالي ګاونډی یې د پوځي خبرو بیا پیل وړاندیز رد کړی او نارښتینی بللی دی. په مانیلا کې د جنوب ختیځ آسیا د هیوادونو په ناسته کې دا مشران متحده ټلواله جوړوي او د همدې ماموریت لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزیر ریکس ټیلرسن وتلی. یو ورځ وروسته له هغې چې د امنیت شورا ټولو 15 غړو هیوادونو د شمالي کوریا پر صادراتو بندیز ولګاو، امریکا غواړي شمالي کوریا نور هم څنډې تکړي. نوی بندیزونه آن چین هم تایید کړي چې د شمالي کوریا نږدې ملاتړی او د تجارت مهم ملګری دی. چین له شمالي کوریا نه غوښتنه کړې وه چې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا پریکړو ته په سړه سینه غوږ کېږدي او کوم بې ګټې کار ونه کړي، لکه د توغندیو او اټومي وسلو ازموینې. په دې ناسته کې دواړو مشرانو د جنوبي کوریا د بهرنیو چارو وزیر کنګ کنګوا او ښاغلی ټیلرسن نوی بندیزونه ښه پایله وبلله. هغه څه چې تمه یې کېده شمالي کوریا د اټومي وسلو د ترلاسه کولو لپاره د کوریا په ټاپو وزمه کې هر څه وکړل، نو زه فکر کوم په امنیت شورا کې د ګډ نظر په اړه باید له هیچا سره پوښتنه نه وي او بالاخره دا یو لسته راوړنه ده. د دې ډول توغندویو آزمایل چې د زینو په باور تر امریکا هم رسیدلی شي د شمالي کوریا پر ضد یې نوې ګامونو ته لار پرانسته. د شمالي کوریا لپاره نوې بندیزونه د $1 میلیارډ د تاوان په معنا دي، خو کارپوهان وایي بندیزونه ښایي دا هیواد له خپلې ارادې په شانه کړي. دا سنخ کاری چې شمالي کوریا د تر هغه خبرو ته کینی چې تر امریکا پورې د اټومي توان لګدون کې توغندي ورتیا نوې ثابته کړي. کله چې دا ورتیا پیدا کړه چې ښایي څو کاله وغواړي بیا ممکن د خبرو میز ته کینی. د جنوبي کوریا ولسمشر مون لو لسمشر ټرمپ سره پر ټلیفون یو ساعت خبرې وکړي. دوی پر داسې تګلارې هوکړه وکړه چې پر شمالي کوریا تر بل هر وخت فشار ډیر کړي. خبرې اترې هم یو امکان دی، خو یو ویان دی ورسته ویل پر دریز به تر هغه ولاړ بي چې پینګیانګ لخپل اټومي پروګرام تیر شوی نه وي. او د دې نه ستاسو خبرونه کې چې پر پنځشنبه زیارت خبري پر دې خبرې کوي چې سوشل میډیا یا ټولنیزو رسنیو کې د سپکاوي مخه څنګه نیول کېدای شي. که غواړئ چې د خبرونه کې سره ګډون وکړئ نو پر فیسبوک او ټویټر پانه هم خپل نظرونه راته پریښودای شي چې د خبرونه پر مهال به در سره شریک کړو. د افغانستان د اطلاعاتو او کلتور وزارت ویلي په هیواد کې د تورزم یا ګرځندوی بیا غوړېدو لپاره د عملی لارو چارو څېړل پیل کړی دي. د بی بی سی پښتو مخامنې راډیو خبرونه پر دې له د سرپرست یا چارسنبالي وزیر سره ځانګړي خبرې کړي چې نن پکې ناتلاق یاسین د سره ملګری دی. د خبرونه کول شي د کابل پر اونیمه او د پېښور پر اتو بجو واوري هله د هیرمونش. نو د بی بی سی پښتو نړۍ د وخت را سره ملګری چې اوس خبرونه کې دمه کوچ بیرته رسنیګو د لاس انجلس کې د بیکوره شویو خلکو په ریپورت لرو چې مزای را سره اوسي. د بی بی سی پښتو نړۍ د وخت بیا هم ستلم شهیدنن د سر خبرونه مې ځل بیا. د افغانستان شمال سره پل کې جګړه، افغان چارواکي وایي اورپکو ملکی کسان وژلي. بل پلو د سعودي سفارت بی بی سی پښتو ټلویزیون سره خبرو کې ویلي طالبان ترهګر دي. شمالي کوریا د امریکا پر وړاندې د غچ اخیستو هوډ کولای چې د اټومي پروګرام پر سر پرې د ملګرو ملتونو د بندیزونو وړاندیز کړی و. لغه رئیس چې د اسلامي دولت نوم ډلې پر یزیدی لږکیو بریدونه پیل کړي اوس درې کاله کېږي. د ملګرو ملتونو په وینا د دغه اورپا کې ډلې د تاوتریخوالي او انسان تښتونې کړوله د ټول وژنې تر کچې رسیږي. زرګونه یزیدیان لا اوس هم د داعش منګولو کې دي. د بی بی سی خبریال مراد شیشان یې له شمیر هغو کسانو سره خبرې کړي چې لا تر اوسه هم د ګڼ شمیر تښتول شوی ښځو د ژغورلو هڅه کوي.
درې کاله وړاندې د داعش ډلې په زرګونه یزیدۍ ښځې ونیولې او مینځې یې کړې. موږ له څلورو داسې کسانو سره خبرې وکړې چې لا هم د هغو د ازادېدو لپاره هلې ځلې کوي. دوی دغه ډول کار کوي. دی په جرمني کې له خپله کوره هغه ښځې څاري او په ترانسپورټ کې مرسته ورسره کوي چې له داعشه د خوندیتوب په پار اروپا ته تښتېدلي دي. تر کومه چې داعش پورې اړه لري، هغوی یزیدي ښځو ته د توکو په سترګه ګوري. کله چې پر شا وتنبول شي، نو هغوی خپل ټول ارزښتناک توکي لکه زر، پیسې او نجونې اخلي او بیا یې پلوري. کله چې داعش له سیمې ووځي، یزیدي ښځې هم له ځان سره بیايي. کله چې په بای کې سره جوړ شي، بیا ابو شجاع له ښځو سره په سوریه کې مرسته کوي چې وتښتي. بای له زرو ډالرو نیولې تر 15,000 ډالرو پورې رسیږي. نو تاسو له داعش سره د پیسو په راټولولو کې مرسته نه کوئ؟ دغه ډول پیسې هیڅ کله مشرانو ته نه رسیږي. د داعش غړي د هغوی ټپي یزیدي نجونې پلوري. دوی مخه ده چې د داعش سیمه پرېږدي او وتښتي. که داعش د خپلو غړو د نیت په هکله خبر شي چې یو نجلۍ یې پلورلې، بیا نو سمه جزا ورکوي. علی چې په جرمنی کې اوسیږي، داعش ته د پیسو له ورکولو انکار کوي چې یزیدۍ ښځې آزادی کړي. کله چې دی ښځې ځای پر ځای کړي، بیا د سوریې خپلواک پوځي ځواک نومې ډلې ته راپور ورکوي چې امریکا یې ملاتړ کوي. دوی داسې قانوني بنسټونه هم لري چې کولی شي دغه ډول قضیې وڅېړي. دوی پر دې پوهیږي چې یو وړاندیز کوونکی کس په برمته کولو او وینځه کولو کې لاس لري او که یوازې منځګړی دی. کله چې داعش په عراق کې د ابراهیم پر کلی برید وکړ، هغو د ده د کورنۍ نه غړي ونیول. زما د تره زامن دلته وو. نه کسانو په دې کور کې پناه اخیستې وه. دوی په هغه ورځ 600 کسان ونیول. موږ د مادي توکو په کیسه کې نه یو. موږ یوازې د هغوی د بیرته راخوشي کېدو خوب وینو. دغه کسان وایي د دوی کار په سلګونه یزیدۍ ښځې ژغورلې دي، خو د دوی هلې ځلې لا هم دوام لري. داسې اټکل کیږي چې له 2000 تر 4000 یزیدۍ ښځې لا هم د داعش په ولکه کې دي. خبرونه کې یو دوه نور لنډ خبرونه یو ځل بیا. یو ایرانی پناه غوښتونکی پاپوا نوی ګینی کې دې ته ورته بهر کې د اسټرالیا یو بندي کې مړ موندل شوی دی. مانوس ټاپو کې ځایي پولیس وایي د مړی د کډوالو د لیږد له مرکز سره نږدې موندل شوی دی. دوی باور کوي دغه کس په خپله ځان وژلی، خو راپورونه وایي نور اوسیدونکو بیا دا خبره رد کړې ده. دغه کس نوم لا نه دی خپور شوی. ایتالیا کې 15 تنه رضاکار اور وژونکي سیسلی کې د پیسو ورکړې لپاره د اور بلولو په شاک نیول شوی دی. یو پلټنه وروسته له هغه پیل شوې چې د بیرنیو چارو ادارو په نادي ډول د اور لوړو شمیرو لمبې ولیدلې چې د اور وژنې ډلې په کابو کولو لګیا وې. ایتالیا او د جنوبي اروپا نورې سیمې د سختې تودوخې له څپې او هم د ځنګلیز اور له لمبو سره مخامخ دي. خبرونه کې د لوبو سپورت خبرونه هم را اخلو. کرکټ کې انګلستان د جنوبي افریقا پر وړاندې څلورمه او وروستۍ ټیسټ لوبه کې چې مانچستر کې کی د 300 منډو هدف ټاکلی دی. انګلستان په خپله دوهمه هڅه کې چې اته لوبغاړي سوزیدلی وو، ورځ په 240 منډو پیل کړه، خو مخکې له دې چې ټول اوټ شي یوازې 19 منډې ورزیاتې کړی شوی. جنوبي افریقا لړزیدلی پیل درلود او د غرمنۍ له دمې یا تر غرمنۍ دمې پورې درې لوبغاړي یوازې په 40 منډو سوځېدلي وو. فوټبال کې د چلسی ریکارډ کچې ورلېږدېدلی لوبغاړی الوارو موراتا د هغو لوبغاړو تر منځ و چې د انګلستان پریمیر لیګ د اتلې لوبډلې بایللې سیالۍ کې نه لوبېدل. د کمیونټي شیلډ د سیالۍ ارسنال په 4-1 پینالټیو وګټله. ارسنال د تیرو 4 موسمونو د پایل 3 سیالۍ بایللې وې. ارسن وینګر وایي باوري دی چې دې موسم کې خپله لوبډله خوښه او پر لوبو یې پام غونډ وساتي. موږ په تیرو 4 کلونو کې د انګلستان د فوټبال مخکښ لیګ سیالیو کې ښه پایل نه درلود،
خلوبو ته د چمتووالي لپاره مو د اړتیا وړ تیاری نیولی وو. ناراضی چې اوس بیا د انګلستان د فوټبال مخکښ لیګ لوبه له هماغه ډول نظم، هماغه ډول روحیاتو سره پیل کړو او وګورو چې چیرې رسیږو. بیا هم فوټبال هالن په لومړي ځل د ښځو په فوټبال سیالیو کې د دنمارک ته په مینل پاینه ماتې ورکولو د اروپا د ښځو فوټبال اتلولي وګټله. هالن په خپل کور دا بری وموند. هالن څلورم هیواد دی چې د ښځو اروپایي جام پورته کوي. جرمني 2 کاله د دغو سیالیو پرله پسې اتل و. د چین د ترانسپورټي لیکې او لارو پروژه د مرکزی آسیا له لارو بره تیریږي. دغه هیواد د خپلې نړیوالې ستراتیژۍ یوې برخې په توګه قزاقستان کې د میلیاردو ډالرو په ارزښت د سوداګرۍ، بنسټیز ودانۍ او انرژۍ تړونونه لاسلیک کړي دي. موخه یې دا ده چې د وچه کې بند هیواد سره د ودې غوړېدو او هم د دندو موندلو لپاره کار وکړي. نو تر اوسه یې څه اغیز لرلی دی؟ دا نه بیجنګ دی او نه هم شانګهای، بلکې دا په مرکزی آسیا کې د قزاقستان په الماتی ښار کې چینایي بازار دی. هنګجای له 15 کلو راهیسې په دغه بازار کې یو هټۍ لري. دا لومړی له چینا الماتی ته راغله چې په یخ کې د خوایزن سیالۍ کې برخه واخلي، خو د ډیرو فرصتونو موندلو له کبله دلته پاتې شوه. د چین د یوې کړۍ یوې لارې پروژه د سوداګرۍ لپاره ډیره ښه ده. ډیری چینایان دلته د فابریکو او ودانیو د جوړولو لپاره ځایونه لټوي او دوی زما توکو ته اړتیا لري. د تیلو او غازو پلورونکی بای هانګ هم د چین د یوې کړۍ یوې لارې پروژې ګټه پورته کوي. کله چې هغه پیل وکړ هیڅ نه درلودل، خو اوس هر کال د نږدې 200 میلیونو ډالرو په ارزښت کاروبار کوي او تمه لري چې سوداګري به لا نوره وده وکړي. د چین ولسمشر شي جی پینګ وویل چین او قزاقستان له ملګرتیا اوس خپلوان شوي دي. قزاقستان چین ته لا غوره تګلاره وړاندې کوي او هڅه کوي چې زموږ لپاره زموږ رسمیت او پانګونه تصویب کړي. خو له بریا سره سره ځینې شکونه هم شته. تیر کال په قزاقستان کې د ځمکې د پلور پر وړاندې لارونونه وشول، ځکه ډیری خلکو ویره لرله چې چینایي پانګوال به د هیواد ګڼې سیمې وپیري. کله چې موږ د چارواکو له لیدلوري ورته ګورو نو هو، هر ځای یوازې ښکلې ویناوې اورېدل کېږي، لکه دا چې چین زموږ ګاونډی دی، زموږ ملګری دی او زموږ راتلونکی دی. او قزاقستان به د چین له اقتصادي کړۍ د خپل ملي اقتصادي ودې لپاره ګټه پورته کړي. خو کله چې موږ د عادي خلکو په اړه خبرې کوو نو د چین په اړه ډېر جلا نظرونه شته، ځکه په کلتوري بڼه په قزاقستان کې د چین پر وړاندې په ټولنو کې ډېره ویره شته. سربیره په هغو اندېښنو چې د چین پر وړاندې شته، دغه هیواد لا هم دلته ډېر مهم اغیز لري. الماتا کې د چینایي ژبې دغه ښوونځي کې ځوان نسل هڅه کوي چینایي زده کړي، ځکه دې ژبې ته د خپل راتلونکي په سترګه ګوري. د ډیرو قزاقانو لپاره له چین سره دغه اړیکه یو داسې نوی حقیقت دی چې ژر نه بدلیږي. منځنۍ آسیا کې د چین اغیز مخکې مو په لاس انجلس کې د بکورو شویو کسانو د رپورټ په اړه یادونه کوله، خو خپرونه کې ورته وخت پیدا نه شو. په نورو خپرونو کې به درته وړاندې کړو. دلته یوازې دا یادونه کوو چې ورتلی شي زموږ پاڼه ته که غواړئ چې د افغانستان او نړۍ په اړه بېلابېل خبرونه وګورئ. د سر موضوع هم د امریکا په افغانستان په اړه د امریکا د نوې تګلاره ده، نو کولی شئ وګورئ. خپرونه مو د نن همدومره وه، بله مو سبا ده. تر هغې پلوی سښتن سپور، وخت مو نیکمرغه. ښه وخت.